یو شی په دکان کې پروت ته د خرڅ لپاره او د دې د پاره دوه قسمه ریټونه یې ښودی شوي دي. یو وی که په نغد ویلی په دومره دی او که په نسیه ویلی نو په دومره دی، یا په کشتونو یې کالی تقسیط باندې. لکه داسې مثال به ورکو چې دا قلم دی دا دکان کې دی، که دا ته په نغد ویلی نو دا په لس ریال دی، او که دا ته په کشتونو ویلی چې لږې لږې به راکې نو دا په 50 ریال دی. د دې روز سوال داری چې دا دو ریټونه یې ښودی دی سي. یاده که دا مسله چې کله داسې وویلی شي چې دا شی په نغدو دومره دی او په قرضو باندې په دومره دی، یا په نسیه یا په کشتونو، نو د دې مسلې دوه صورته جوړیږي. یوه، یو سړی راغی تا نه سامان لري، احمد راغی د خالد نه پې نه لري، سوچ ورته کوئ. نو احمد ورته ووي، خالد ورته ووي چې دا پین په نغدو په لس دی، په قرضو باندې دا په شل دی. زه هغه مسلې له ګوره نه ځم ښه، چې په کشتونه یې ورکوي او که په یو ځای ورکوي هغه بله مسله ده. دا په شل دی په قرضو، او په نغدو په څو دی؟ په لس دی. هغه وي زه دا علمه په قرضو. اتفاق په څه وشو؟ چې هغه څو دي؟ شل دي. نو دا به جایزه ده، برابر ده، ځکه چې ریټ معلوم دی، سامان معلوم دی، نیټه معلومه ده، او سامان شتي هغه ځای کې. صحیح شو. دویم صورت دا دی، احمد خالد ته وجي پن په څو دی، وي په لسو په نغدو په شلو په قرض. هغه وي مال یې راکا او لاړ. سم خیال دی؟ ولې غلط ده؟ ریټ باندې اتفاق ونه شو. نه، په څه شي اتفاق وشو؟ نو په اتفاق ونه شو کنه. تا زمانه پین واغوستو دا، نو دا به څه کېږي مخکې؟ دا بیا حرامه ده. دا او ځکه حدیث کې چې کوم راغلي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم امام ترمذی دا حدیث راوړی چې نهى رسول الله صلی الله علیه وسلم عن بیعتین فی بیعه، د دو بیعونه په یو بیعه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم منع کړی ده. نو ډیرو علماوی تفسیر دا کړی دی، اگر که زموږ په ملک کې بعض علما دا بیعه ناروا ګڼي. دا اولنی امام ترمذي رحمه الله ده حديث بخبل رواه ده وبيسوي، والعمل على هذا عند أهل العلم أو علماء تفسير ده كده دي بيعتين في بيعة ستوي غوغو تكيري أن يقول أبيعك هذا الثوب بنقد بعشرة وبنسيئة بعشرين. ده إمام ترمذي تشا رواه ترى ولا جايب بخبل التفسير كي ويدو بيع بيوكي ستوي ويورتوي تشدا کپڑا دا ما سرا دا پا نغدو پا لستا او پا نسیائی کرانا علینو پا شلا. ولا يفارقه على احد البيعين، او دا سرا پا یوبان اتفاق پونکی چیر دا بایبا مالا راکی. فا اذا فارقه على احدهما فلا بأس، او کئی یوبا کی غورکی او پا دقیتی بے جداشینو بیا غوبا کوئی سنشتی. اگر اولنی سورت چی ما توستو حالم دیکنه او بدي كي نور علماء دقا قوالتي. نو دا ريت زياد شو دا دي دلاسة زكي جي پیسي سشوي قرش شوي ليت شوي نو ريت زياد شو دي كي سعر جي جمهور العلماء دا امت او دي سلور مذهبون والاو دا سلور امامانو دا فتوى دا ورسل نور جمهور علماء اكثر علماء دا امت او دا فتوى جي دا بيئة جائزة دا پا شرط تسا شرطون بكي دي جي سامان معلومي تانی چی تتش پا هوا باندی دا غکی که نا سششتی نا و عقد لیکی سامان معلومی او سامان دا مالک سرئی دویم نیٹا معلومی دریم ریٹ معلومی او دا قصی پا کنی کلیٹ شنو پیسے بڑی رو
ده قسم شي بكيني نبي ده بيه سده ده بيه ان شاء الله جايز ده.